صحابو د امام الانبیاء صحبت حاصل امام الانبیاء لیدو په امام الانبیاء ایمان راوړ امام الانبیاء لیدو د امام الانبیاء صحابیت خو بغیر د منز نسړی جنت ته داخل کړي بغیر د زکات ور کول نه جنت ته داخل کړي میدان جنگ دی کافر راغ نبی علیہ السلام ته وی پتا ایمان راوړ نبی علیہ السلام ورته وای کړي کلمه یو ورغه د مسلمانانو طرف ترا ورغه جو شهید صحابه چرال د تسو یو د الله حبیب نبی علیہ السلام ورته وای دا زما هغه صحابی دی چې بغیر د منز نه جنتی دی بغیر د زکات نه جنتی دی بغیر د حج نه جنتی دی منز نه کړي و زما صحبت اختیار کو پمئی ایمان روڑو دا صحابی درجہ اللہ ورکر لو اللہ جنت کرو صحابیت دا دین منز نشتا حج نشتا زکاة نشتا یو صحابیت سڑے جنت دور صحابیت دا گڑائی نو صحابیت دا یو ساعت نو د ټولی دنیا خلق چرا ټول کې سیوا د انبیو الله اکبر صحبت د نبی علیہ السلام کی دومره اثر وخا دی علماو نه تپوسو کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه روایت ډیر کم نقل شي روایت ته کم دی د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ روایت ته دومره ډیر نه دی نقل شي فقها او صحابه کې نوم نشته دی خدا اهل سنت والجماعت عقیدہ دا افضل البشر بعد الانبیاء ابوبکر صدیق دا ټول دنیا په انسانانو کې دا انبیو نه پس په ټول دنیا کې غوره بشر ابوبکر صدیق دی رضی الله تعالی دا صحابیت دی مقام ته ورس امام الانبیاء ملګری دی د سفر د حضر د خار اس د مدفن بیا د محشر او بیا د حوض کوثر چې خار کې د نبی علیہ السلام سره پاتې شو نبی علیہ السلام ورته وای انت صاحبی فی الغار ته زما ملګری شې په غار کې نو و صاحبی علی الحوض و حوض کوثر به صحابه صحابو ته زما د غال ملګری وي نو انت صاحبی علی الحوض په حوض کوثر به ما سره ولاړ ابوبکر مخه پکې چې قبر نه پاسي ما بلاس نه نیولې چې میدان محشر کې حاضری کړ صحابه صحابو نبی علیہ السلام د سیونی ول د لاس نه یو طرف ته ابوبکر صدیق او بل طرف ته عمر فاروق صحابو ته ما ته ګورای ښا صحابو ورته دسی وکتلې وی ها کدا نبعص یوم القیامه دسی بمون په میدان محشر کې وی الله اکبر نبی علیہ السلام بدل اس نه نیولیو په میدان محشر کې بولا نبی علیہ السلام باندې نیولیو په میدان محشر کې بولا وی ها کدا نبعص یوم القیامه ما ته ګورئ څنګه چې می دلا سنو نه نیولی دي دسی به می نیولیو میدان محشر کې به دا به می دلا سنو نه نیولی چکل ور سره غار کې ملګریش درې ورځې تیریش نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې درې ورځې مرګتیا ابوبکر صدیق وکړلا رضی الله تعالی بیبی عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمای وي ما سوتن ته مودي سیمه اسمان تو کتل ستوري نبی علیہ السلام ته مې چې دومره نیکي بدچای وی چې او ته عمر دی د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ شته ما ورته وی د عمر دی د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه سیوا دی ما ته وی بیبی عائشہ د عمر رضی الله تعالی عنہ د ټول عمر نه کوي او د ابوبکر صدیق د غار سور د درې ورځې دی کوته نه رسی ابوبکر خو ابوبکر چې درې ورځې نبی علیہ السلام سره تیرې کړلې نبی علیہ السلام درې ورځې پس دعا وکړه صحابو ته چا لا سوچت کړو نبی علیہ السلام لا سوچت کړو وی اللهم اجعل ابا بکر معی فی درجتی یوم القیامه یا الله
ابو بکر صدیق زما سره وګرځوه زما په درجه کې په ورځ د قیامت. خدای ما سره خدای ما سره صحابه بختورو د امام الانبیاء نه دعاګانې اغست. صحابه تو سوکم نرسی سوکم نرسی تو صحابی وی سلمان فارسی رضی اللہ تعالی د پټول صحابه کی عمر ډیر وخا د ډیر عمر صحابه نه ویل سلام دسی روان ما پیلا ایمان نو روان په باغ کی روان صادر ځان نه تو کړو هوا راتله صادر به دسی سندو از پس شاته روان ما د مهر نبوت سی کو چې دا صادر بوچت شي چې صدا مهر نبوت وینم چې دا وینم وینا ویل سلام را باندې پوش پته ورته چې ته خپل استاد ویلو چې یو نه خې مهر نبوت نور نه خې لیلی وینا ویل سلام نزار شم دا صادر دې سی ونیو کنا دې سی رواړو ما ته وای انظر الى ما امرت انظر سلمان ته په مهر نبوت پسې ګرځي انظر الى ما امرت سلمان وګور د کوم شي چې درته حکم شوی او شابه وګور ورته وجه او می قتل بوخری نبوت کار شه او کبیزه الحمامه د کم تر د اگې بر بزعه ناشزه د غوخې دې سي ټوټه راوته دی ودره دو ول منس کې وخو دې طرف ته دې سي وخا دې طرف ته سړ دې کنا دا ول الله پسړه یو مهر والے او خار سب سیلبن زلو کنا خا دند ورتا شیطانی اثرات نه دل دل ته په مهر لگے دا. سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ورمن دی بیگڑے مہر نبوت میں خکل کلو پا امام الانبیاء باندی بھی ایمان اللہ حبیب پتا بھی ایمان صحابہ و ڈیر سلی دلی دی صحابہ و ڈیر سکت لی دی صحابہ و ڈیر سا اوری دلی دی صحابہ و ڈیر سا حاصل کری دی جسی ناس نبی علیہ السلام وی زما د امت نہ با اللہ اویا زرا خلق بی حساب او بخ او کا شو درې صحابی ما د پارم دعا او ک کنه چې دا اویا زرا خلق خدای بخینو چې ما پکې مو بخې بی حساب. نبی علیہ السلام وی دعا او دعا او لکینا بل صحابی و درې ما ته دا دعا نه کې چې ما پکې ما الله او بخې. نبی علیہ السلام ورته سبقہ ک بی ها او کا شو تکینا تکینا تک آرام وک دا دعا دا عکاشا پا حق کے اللہ قبول اکڑا دے بابی عیسا بجنب تزیوید تو گو رہے دے بابی عیسا بجنب صحابہ ورطو قتل او ویا زر خلق چیزی نیو بابا کے عکاشا بھی حساب روانی اللہ اکبر صحابی وی منگا مجلس کے ناس ویچے دا پوری صحابی بجنتی لے خادتا ہو دا جنتی لے اللہ اکبر مجلس دا مجلس ہوگا دسی بنا سوی دا جنتی دے خان دا جنتی دے دا میرا جنت مل گرے صحابہ دی زنا سو صحابہ تے زمان دا جنت مل گرے پی جنے زمان دا جنت مل گرے پی جنے ما سربل تا دا چا مرگت یہی لکل نبی رفیق و رفیقی یعنی فی الجنت عثمان دا ہر نبی مل گرے او زمان مل گرے با پا جنت کی عثمان رضی اللہ دا دا جنت مل گرے دا تو گو رہے بختور نو چې نبی علیہ السلام ورته جنت کې به ملګری هل ته به ملګری عثمان جنت کې به ملګری دا ملعون را پاسینو د عثمان رضی الله تعالی عنہ په عزت داغ لګي ام ملعونا ام پلیتا ام منحوسا زستا په جب صحابه منم ما صحابه منلی دي خام ما صحابه منلی دي ما صحابه روایاتو کی لیدلی دي ما صحابه روایاتو کی کتلی دي ما صحابہ ډیر د نزدین نه مطالعه کړی ما د امام الانبیاء ملګری ډیر د نزدین نه کړی ستا په خله زما اس پروا نشته شل پیری غپیګا غپیګا او غپیګا او غپیګا اخر کې چې مړ شي نو دا جب باندې بار تک کس راوز صحابه صحابه دي صحابه صحابه دي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا بس بأيهم اقتديتم اهتديتم زمون معیار حق دي صحابه صحابه معیار حق بلا پوری صحابی جنتی دی نبی علیہ السلام صحابی وی صفاسه دا چې کرای کولک چې لاړم دا اشاره عثمان رضی الله تعالی عنہ ته کړیو
وی دیسی مولانا مخ پلاسو کیونیو دیسی اللہ حبیبہ دے یاد ہے ما اشارہ دیدے تو او دقا عثمان یادوں کے دا جنتی دے رضی اللہ دے بجنت تزی دے بجنت تزی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام مستجعن کور پا اڑخ ملاس دیسی پڑڑا ملاس او دا پندی دیسی خکارا ہو او پا اڑخ ملاس دا یو پندی خکارے دلہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رانے نبی علیہ السلام پخپل حال دیکھیں ابو بکر صدیق رضی اللہ ابو ماری فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رانے نبی علیہ السلام پخپل حال دیکھیں چی میں قتل عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رخ کارا چراغے نبی علیہ السلام زر پاسے دو پندی یہ پندی امید اللہ حبیبہ تو دا ابو بکر صدیق نہ حیا نہ کہے تو دا عمر نہ حیا نہ کہے تو دا عثمان نہ حیا کہے ما تو وی بی بی عائشے تس خبری تس خبری زبد اغی صحابی نولی حیا نہ کوما چی اغا پلار کی روانی عثمان کی ملائک حیا کہی ہوئی عثمان را روان رضی اللہ تعالی عنہ عثمان نہ عثمان کی ملائک حیا عثمان نہ ملائک حیا کی قربان چکلے دا حساب ٹیم شروع شی کنا عمر فاروق رضی اللہ ابو بکر عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حساب نراش حساب تو ادری گی نبی علیہ السلام یو دعا ورد کرنی اق دعا ببخی نراش مونگا نشو رسے دے پا اس حال نشے رسے دے خا کٹول عمر پا سجدہ پراتے خد صحابی دا اس دوڑا چی تلی دا او دا اس پس پینگ مکی لگی دلی دا غی دوڑی تب نسی رس اصحابو اصحابو اغید چا چہر لی دلی وار اغید چا پلاس خلاس قربان یو صحابی کسو لے گوی ور شمالا سورلی والا اول سورلی واغ سلڑی را ارزانا 400 روپے اچی راو سلڑ وی کتل ورتوی دا خود 400 نا نا خود 500 نا ویزی دینا پا 500 آلا بیا دا خود 500 نا دا خود 600 ویزی دا 600 نا دا خود 700 دا اخیر کے ویدہ دا 900 دا 900 وی والا ورکڑی وی سور نی راک دا غلام ورطوی ما دلتی 400 آغستی ونو تاولی 900 ورک ورطوی وورا ما دا امام الانبیاء پلاس کے لاسی ما دا چا نبیت آغستی و خواہ ما دا چا نبیت آغستی و ما تا اغا لاس یادی گی چھے ما لاس پلاس کے کے خود لاس رالا جسی ونیو ما تے وے اے صحابی چر تب دا مسلمان لدو کا نور کے خواہ نن یو بل تا ٹیلیفون کی وراش دا چانس گاڑے رے خیالوں دے وراش را چانس دا بارگینیان پہ زمان غب ہوئی وراش را چانس گاڑے رے دا چانس گاڑے ندے وراشا دا یو مسلمان دا وینی سودا دا راش دا مسلمان وین علی راش دا غٹ بر پا کینسر بیماری پا سپتال کی داخلی داکٹر ورطوی 10 لاکھ روپے روڑا کنی تبر دی مری دسر 10 لاکھ روپے نہیں نو دے بارگین تلاڑ شی ٹھیک دا چی بارگین تلاڑ شی نو پا قرض پا 2 لاکھ روپے گاڑے وادے او بیا دا 2 لاکھ روپو گاڑے پا نغدو پا 10 لاکھ خرسے دا ولی وی زما دا بی بی دا جون مسئلہ دا زما بی بی دا کینسر بیمار او دا مسلمان بل تا ٹیلیفونو کی وی راشا دا چانس گاڑے دے راشا دا چانس گاڑے دے راشا دا مسلمان دا ویلی سودا کی گی راشا والی کو دا مسلمان ویل اسکین راشا صحابی دے ما لاس دا چا پلاس کی اخیو خواہ اس ورلے کے ماں لی دلی چی دادا نخو سو رو وہ دے دا ماں 400 نا تا دے گاڑی کی اینی نا چی دادا 2 لاکھ دے تا ولی دا پلس لکا دا تا دا دا بی بی وینس کی دا تا دا مسلمان وینس کی تا ماں میدان محشر کے ودرے گی صحابہ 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 لاللہ یو شان ورکڑے یو مقام رب العالمین صحابہ لورکڑے